بسم الله الرحمن الرحیم اول دستا سو تمہارا گرو ڈی رضیات شکریہ زما عزیزانو دلتا کی اس بیا بلدیاتی انتخابات دی پا 17 دسٹکو کی او تا پی ٹی ای حکومت تا پی ٹی ای کینڈیڈیٹ سے کم دے اس راضی ووٹ غواڑی نزخ ایران دائی ما چھ دی پا کم بیس مانے دا خلکو نا ووٹ غواڑی دی بدا خبر کولا وی مونگ بار تا پیٹرول ارزانو نایا پیٹرول ارزان شو دی بوی مونگ با ڈالر پا لاندی را ولی نو ڈالر لاندی را گی دی وی مونگ با جی ڈی پی گروت نور برا بوزو نو تا 5.8 نا جی ڈی پی مائنس تا را گلی و اوس یا 3 کی یا دا سکی چلی گی نو دی پا کم بیس مانے چرتا جس سڑی با چی خپل بچائی لا وعدہ کو تولا با باون ازار روپو و چرتا دو تولی کالے بیو کو آغا تولا چی اس تلی دا 130,000 تغین تا پاسا نو جس خلق تباو برباد گا دا عوام تباو برباد کو کارخانہ دار تباہ کرو ٹیکسونی حد نزیاتو لگول او دی حکومت کرزیم چی کم دی خڑی رزیاتی واغستی 15,000 عرب تپاسا او بل طرف تا عوامو مانے دمر ٹیکسونو لگول اپرون نابل روزی بجلی بیا گرانا کری را نو آخر دی بیا رازی ووڑ غواڑی نزخ ایران دائی ما چی دی سچ کم دی پا کم بیس برازی او عوامو لپا کار داری چی را پاسی او دی تی ووڑ غواڑی ناول ورتبی چی ورش مالا چینی را واخل یو کلو چی تاسو باوی چی نواز شریف غل دی نده غل پا حکومت گی چینی پا 52 روپای کلو وا او او سی کم دی اگا چینی تلی دا 150 تا پاسا نزه حیران دیم چې دی څنګه غواړي نن مو ګوري ورشي سی ان جی ته غي لوډ شیډینګ ختم کړي او زوس وختي راتلی راتېریدم وګدو وګدو کټارونه چې کوم دین ولاړو نو د سی ان جی بحران بیا راغې د ګیس یونټ حد نه زیات ګران پېټرول 150 تر رسیدلی دی پر لیټر د کشانتی غوړی اوړو توړو چې کوم دی ګوري او ډی پی ګوري عام زمیدار ډی پی اوس نشي چولې فصل دا دا ټول سیزونه دی دی مهنګای ته ګوري او دی بیا هم راځي ووټ غواړي او دی پیری دی خو چل کړی دی خپل هغه نخې بدله کړې ده څوک په واسکټ ولاړ دي څوک په سو ولاړ دي او څوک په کټ نخې ولاړ دي په خپل نخه شرمېږي نو چې په خپل نخه شرمېږي نو عوامو ته دا عوام چې بالکل ولا ووټ نه ور نه کوي په بدل شکل کې را روان دي او نن تاسو سره وخت دی چې جواب ولا ورکړي او خاص کر د سپیکر صاحب ته ویل غواړم چې د ځان نه فرعون جوړ کړی دی هر سره اړیو خپل کور ته وړي سپیکر یې مانی نه مړیږي په ایم پی توب هغه تحصیل ناظمه یې غټي کټیم خپل رشتہ دار له ورکړی دی نو نورې تحصیل کې ولې چرته کینڈیڈیٹ نو بلہ خکولی خکولی کینڈیڈیٹ خکولی خکولی خلق پی ٹی آئی لے تو قربان ہے تا پارا خواہ غار سا کور توڑو دی عوامو سرا کم از کم دا یو خبر دا آغا تا پی ٹی آئی ورکرانو تا بلہ تا پی ٹی آئی دا سی ورکران دی چھ پرون مونگ سر پی ٹی آئی یو ورکر را پاسی دو وی عمران خان سر بزخ پل پارٹی روست دو کوم خوی وور بدی پیری تا رب نواز لورکوم تا دک فیرونانو تا پا توجی چھ دی بوی چھ مورسیت بختمو او اغی یرس چھ کم دی راڑی کور تا اوڑی نظم اخپل عوامو عزیزانو تا طول چې کوم تحصیلونو کې الیکشن دی هغې ټولو ته او د صوابۍ خلکو ته او خاص کر د صوابۍ تحصیل دې عزیزانو مشرانو نوجوانانو ته خواست دی چې ووټ د ازمري په حق کې او که دی پی ټی آی والا ته سپیکر ته تکلیف رسول غواړي نو دی ته ګوري تکلیف په بل چا نه رسي هم دا ازمري والا ده نون والا ده چې دا به د دوی په امانت ملک کې مقابله کوي او دلته کې هم کوي نو تاسو چې دا ووټ ازمري په حق کې استعمال کوي نو هغوی ته به تکلیف رسي نو چې څوک هغوی ته دا فیرونیت والا ختمول غواړي ته دې مور سیت خلاف ولا را پاسې دلی نو ووټ تر اب نواز په حق کې او تزمری په حق کې استعمال کوي. والسلام.